بسم الله الرحمن الرحيم. حديث يو خبر خدا را چه جرح و تعديل ده کنا جرح و تعديل دا دو قسم سيزونه يو تا تيوريتيكل سيز بي يو تا پریکٹیکل وي. تيوريتيكل ده تا وي چه يو سيز تا پا دماغو کی زيك کتاب کی اغلو لے تو جرح و تعديل چه کم ده دا تيوريتيكل سيز نه ره دا پریکٹیکل سيز ده. کم کسان چې هغه دا عملا نه کوي نو دا په یادېدو نه یادېږي دا د یاد شی نه دی. موږ سره دی مثال حج دی. حج ټولو خلقو له ورځي که نه ټولو علما له نو چې هلته لاړ شي نو ټول نه زیاتې غلطۍ علما کوي د هغې نور څه وجه نه چې دا عالمان نه دي خو دې تعلق پریکټیکل سره دی کولو سره دی. موضوع له هر چا له خبر ځي دا نظریه سیز نه رہے دا عمل کولو سیز ده. کم خلق چې هغه مونځ نه کوي نو د هغې مونځ بالکل برباد شي. و جرح و تعدیل هم داسې سیز دی د هغې دپاره تاسو د خپل تجربات وښیم دا په دې نه کیږي چې تا ته زه قیده وښیم او تا هغې روان شي. دا په دې کیږي چې ته د جرح و تعدیل کتابونه ځان له پیدا کړي او په یو او په دوه کتابه نه کیږي. حوصله به نه غورځو موږ ستا او مت خپل حوصله غورځوه خو کتابونه پیدا کړه ځان له لږ لږ. خو چې کله دې کتابونه پیدا کړل او تا یو حدیث بالفرض لومړی حدیث تا د امام بخاري د حدیث یا د امام مسلم کتاب راخلې نو اول به ته د هغې اسناد وګورې صحیح صحیح اسان اسان سیز نه روان شه. ګران ته مزه مغلق ته مزه یعنې صحیح ہے نو کې خو کذاب وزار آوی نشتا گنا نو تب پدے چل زدہ گخ دا حدیث تاو لکا دا غی سند اولی کا زانتا چا دا دے سند دے چا کلا سند دے دا غی نو تب اس دا گورے چا دا لنبنے راوی من ہوا سوک دے دا غی دا پارتا گورے چا کمگا نم اغسط دا صحیحینو نو دا رواتو دا پارا چا کم کتابو نئی نو بعضی کتابونه داسي چې هغه د هر کتاب سره تعلق ساتي او بعضې داسي چې هغه بالخصوص صحیحینو سره متعلق لکه رجال الصحیحین په دې نوم چې څومره کتابونه وي دا تا ته لار بلنډی دانا چې ته د صحیحین و حدیث ته هغې دپاره حافظ زهبي پسې ځه او تہذیب و تہذیب پسې ځه فلان فلان نه هغې مختصر کتابونو ته لاړ شه. آئے کتاب کے وہ تاثرہ داغ راوی پی جن گلوش تا سوک تھے بیا دویم سٹیپ پستا دائی دویم قدم چتا تا معلوم شا جدا سوک دے نو داغ سوک دا پارا تلر شا تہذیب الکمال تھا. تہذیب الکمال چگم دے اگر دا صحیحینو دارنگی دا سنن اربعہ دا معطا دا مسند اور دا دارمی د دې دروات نه بحث کوي. اصل چې ته بل چا راوی په دې کې ګورې د بل راوی په دې کې مه ګور. هر کتاب د پاره مستقل کتاب دی جرح و تعدیل. دا کوم چې میزان دی بالفرض یا لسان دی دا خو اکثر او بیشتر په آئے خلقو لیکلی شوی دی چا متکلمن فیه دی یعنی یا ضعیف دی یا کذاب دی یا داغی په وساقت کے سم مسئلہ دا یا اکا دکا وداسی جی دا فرق را وستو دا پارا با یا اس سے قرائی لکلی ادا فرق دا پاری تا دینا بعض خلق دا اغسطی جی را گئی دا سڑے ضعیف تا نزکے پا میزان کی لکل دا تا سے ندا خبر یہ دا تمیز وئی تمیز یو راوی دا بل راوی نا دا ممیز کول دا پارا سے قرائی مکر کل آغی پا میزان کی لکل پا لسان کی لکل و تہذیب الکمال کے تلل شی راوی تا تاراوی نم الک اس بتا تا سب پتہ لگے گی چدا آ راوی دے کم چما تا مطلوب دے او کنا بل راوی دے دیرا پارا بس تری گئی آغ نم تو تلاش کا نم دے تلاش کو لڑ بشے پائے کو گورا احمد بن ابراہیم یو راوی دے گورا اس بالفرض
نو کم چې صحیح بخاری کې دی، نو آیا دا احمد بن ابراهیم دی او کنه بل احمد بن ابراهیم دی؟ نو دا غیره پاره محدثین، هر محدث کم چې غټ دی هغه دوه طریقې اختیار کوي. دا تا سو خینا دا تا زخم صرف دا ورته معلوم هم نه دی الله په فضل، ما چې څومره اورېدلې دا نه معلوم. او ته چې لاړ شې دی راوی ولیکي تا ته احمد بن ابراهیم ویلیږه، په دې نوم باندې سوال شروعات دي بالفرض احمد بن ابراهیم، نو ته به دا لومبنۍ نه شروع کړي. چې شروع کې ته ګورې نه به لومبۍ تا ته لیکي چې دا فلانی دی، فلانکي دی، پیدا شوی دی، فلانکي مسله کې دی، فلانی دی، فلانی دی، ټول نسبتونه به تا ته وښي. نو د هغې نه وروستو هغه به ولیکي روا عن، روا عن، یعنې دی د فلانکي فلانکي سړي نه روایت اخلي. نو مثلا تا ته شعبه ولیږه بالفرض، شعبه درته ولیږه یا شعبه بن شراحیل ولیږه، نو بریکټ کې بتاته ولیکي چې کوم کتاب کې د دې د شعبه روایت د نه موجود ده. بتاته به هغه لیکلي چې بے یا تے یا دال، دا هغې رموز بوي. دال منې سنن ابی داود، تے منې ترمذی، بے منې بخاری، من منې مسلم، جاہ منې ابن ماجہ، کلا قزوینی ولیکی ابن ماجہ. یعنی د چا چا چې دے شاگرد دے نو تا ته د هغې نومونه لیکي، د استاذانو نومونه لیکي. نو ته بیا وګوره چې ستا سره سند کې کوم سړی دی احمد بن ابراهیم، نو چې د هغه استاد شعبہ دی او قبل څوک دی. نو که ستا سره په سند کې شعبہ نو ته پوه شه چې دا کوم چې ماته تہذیب الکمال کې ملو شو نو دا دک کراوی دی. که بیا دم شکی او نور مزید علم کې نو دی به کله کله د چا شا استاد خو یې وي یا به ولیکي، د چا استادان دومره چې پای باندې سوارلس سوارلس او پنځلس پنځلس صفحې ډکې شي هغه ټول ولیکي. نو بیا ولیکي تا ته بل سرخی درکی روا عن ہو، روا عن ہو دا مطلب چې ادنه اخس چا چا کړی دی، څوک در نه حدیث اخلي. نو که تا ته راغی لومبۍ چې روا عن ہو البخاری نا مخکنی او دا یو ځای کنه ته پوه شوې چې دا هغه راوی دی کوم چې ماته مطلوب دی. پیژنګلو دغه طریقه د یو راوی د بل راوی نه ممیز کول، د هغې معلومول، دا په دې طریقه کېږي چې د هغه استادان به وګوري او شاګردان به وګوري. بیا چې ستا سند کې څنګه دی نو هغې کې وګوره چې هلته کې استاد او شاګرد څوک دي، نو ته به از خود پوه شې چې دا حدیث دا کم یو راوی دی، پتا به التباس نه راشي. دا یو ګور دی، په دې ګور ځان پوهېږو، دا اسانه خبر ده. خدا و تا سره کتاب موجود دی، صحیح بخاری در سره موجود دی او تہذیب الکمال در سره موجود دی، نو یو منٹ کے بعد تا معلوم شي. او چې نه دا په وینا نه کیږي، مونږ سره داسې داسې خلک وو چې هغې دلته کې تقریبا میاشت یو نیمه میاشت پاتې شوې دي، بلکې ما چې کوم پی ایچ ڈی او ایم فل کلاسز اخیستل نو هغې ما دلته په یو ورځ باندې پوهې کړې دي پای باندې. دلته به هغوی راغل ټول کلاس وراغې لیبرری ته موږ نه وتو، او هلته کې ما هغوی په دې فن پوهېږو. هلته کې زموږ طریقه دا وه چې ما به هغیر یو شخص ورکو چې دا فلان کې راوی معلوم کړي، یو له یو بل له بل بل له بل لیبرری ته موږ لړو. دا تجربه نه دی چا ستاسو به هم نه ده، ته به ګرد را ګرځې چې دا څوک دی راخ. نو په دې کې چې ته یو ځل او دوه ځله او درې ځله ډګر یې وخوري که نه، از خود به ته پوه شي چې دا راوی څنګه معلومیږي. خو د هغې ګور دغه دی، طریقه دغه ده چې کوم حدیث تا راغستر نو د هغې سند چې تا ته معلوم شي، او د سند معلومول نه وروستو بیا تعین کول چې دا واقعي دا دی کوم چې ماته مطلوب دی. او چې کله مطلوب تا ته ملو شو نو همدغه تہذیب الکمال راواخله. تہذیب الکمال اوریجنل سورس نه دی، بنیادی ماخذ نه دی، ثانوی حیثیت ته دغه مونږ خو میزان ته هم اوریجنل سورس وایو که نه. هلی میزان دا خو ډېر وروستو لیکلی شوی دی، میزان دی د ابن حجر کتابونه دی، دا اوریجنل سورس نه دی.
دا شهرت ته وجه شوی ده تهذیب الکمال چې مونږ او نه غنا په اوریجنل سورسز کې زو میزان څنګه اوریجنل سورس غنو اوریجنل سورس دې لپاره د امام محمد کتابونه دي د امام بخاری کتابونه دي د ابن عادی کتابونه دي د ابن اثیر کتابونه دي د ابن حبان کتابونه دي د امام نسائی کتابونه دي د امام ترمذی کتابونه دي دا اوریجنل سورسز دي د عقیلی کتابونه دي نو هیته په دې پوهیږي چې دا اوریجنل سورس دی او دا ثانوي سورس دی دا بنیادی دی او دا ثانوي دی کوم چې بنیادی نه هغې ته مونږ مصدر وایو او کوم چې بنیادی نه وي سیکنډری سورس دي نه هغې ته مونږ ماخذ وایو مصادر او ماخذ یو شی نه دی کله چې مونږ کتاب آخر کې ولیکو فهرست مصادر او ماخذ تو دے مطلب دا ہے چھ دے کہ ما سورسز کم استعمال کر لی نا سورسز دو دی یا مسادر دی او یا ماخذ دی خلق دا مترادف گنی بلکہ دیر خلق دا سشتر ہے چھا دا ما کتابونو کی دے مسادر او ماخذ پور خان دی ویدہ یو شہر ہے مصدر او ماخذ یو سی دا اصطلاحی لفظ دے بایتا نا پوئے گا پزے دے چھ دا خپل جہال اقرارو کی نو خان دی ہو بس الناس و آداؤ لما جہلو یہ عمر کرے نا اباون بیس لاساس کہانیاں مالی کے لوگ ایو کسی اغم کئی پکے نہ غزال بار کے حیرن اسے کسی جگہ اپن فلٹ ہم اغم تلاری کی دل تک تم بات ہے ماخام ڈیلی بنو کو اچھا مولانا تا سے لی گلی دا ادا خو کتاب کشتا کا نا سنگ بے احساس چھو نمبائی دا بے احساس ما دا محدثین اصطلاح استعمال کرے دا نستا استران تو لگ خپل دماغ سم کا محدثین بے احساس اگے تو چا موضوع ہی نستا بے احساس نہ غلی شوی خان میں تو پوئے گنا اسی کسی نے پس اعتراض لاہور چوک تک لئی مصدر و ماخذ بنیادی طور دے کے فرق دا کرے چکم اوریجنل سورس دے ناغ دے مصدر اصل نکلنے کی جگہ دے اور کم چے مثلا دے ابن عادی کتاب دے الکام الفی ضعفاء الرجال نا مصدر شو نو کرے چے تہذیب الکمال لکی نا بلگی قال ابن عادی فلان نو تا خود ابن عادی قول نقل کو خود چاہ نے نقل کو تہذیب الکمال نے نقل کو وہ تہذیب الکمال اوریجنل سورس نہ شو دا ثانوی سورس تو دے کتاب مونگ تے فائدہ سدا پد حلق پدی نہ پوئے گی الٹا اعتراض بگی بس دے اعتراض اور ٹنگی اونگ پدے باندھے چاہ خلق پدے فن کے جاہل لے بالکل پتہ اور دم نشت اعتراض بگی بس اعتراض برائے اعتراض اعتراض برا دیتا خی بدا مولا باشت کہ چپ نہ باشت مولا صاحب باغی جب اگلی کی گی نخ دیوئی چکل دا ماخ دگا نہ دیا اور ادھر سوچ نہ دے وہ دل اکلے بولے دے ارے کیسے بے وقوف سا گئے تہذیب الکمال رست لکلے شعر دے ابن عادی مخ کے دے دے ابن عادی فیصلہ دے یو سڑی فیصلہ دا تہذیب الکمال کے منگتا دے یوی فیصلے سرا نور موافق مخالف آرا ہم ملوش منگتا چاہ دا علم تغلید نہ کہو داغے نہ فیدہ اخلو نا پا گلان دی پوئی گی نا پا فن نہ پوئی گی اگر ابن عادی قول بذکر کی بالفرض اگر ورت ضعیف ویلی دی یہ کذاب ویلی دی بے دبل چا قول بلی کلی چفلان کے ہوئی چدار ابھی داست یعنی ابن عادی دا قول خلاف بھائی دلت زمانگ صاحبان گرم شی پدے باندے چی جی دا خو جرحا و تعدیل پہ یوکس کے یوزے شو دے سر بسکو اب ایدا پتوک نہیں کی گیتا پتوک خبر ہے مانا سوکتا پوزی گورتا ہے مو خواہ مثال ہو خیر مثال چاہتا نہیں معلوم دا واسے خبر ہے گئی چپلانے دا ہوئی فلانے دا ہوئی دا گیر آسان طریقہ تھا جرح چکلا مفسر بھی مثلا ابن عادی لکل چکل رابن خبر ختم ہو دا جرح مفسر او مفصل دا اس کے بل راوی دا دین احکت خبر لکی مثلا آگولی کی جسے قاتون یا آگولی کی جزائیف ہون دا دے پہ اعتبار نہیں دے اخبر اصول لی قواعد دا جرح و تعدیل ایک دانا چکے ہیں تا دا ویچے دے سڑی کی دا سنگ سزنے جمعی دا ٹک دے اجتحادی شد دے
چاته سقه ویل یا سقه نه ویل دا د اجتهادي امر. لیکن داسې به ډېر کم شوي، زما به خیال 1% به هم نه وي چې په یو راوي کې د جرح او تعدیل دواړه شریک شوي. یعنی خو که راشي د هغې بیا ضوابط دي خپلې. یو ضابطه دغه ده چې جرح مفسر ده او که غیر مفسر ده. که یو سړی لیکي چې ضعیف دی نو دا خو جرح ده خو مفسر ده نه، او مفسر نه ده. دویم دا دی چې یو سړی جرح کوي نو دا جارح څوک دی؟ دا احمد بن حنبل غوندې دی، د بخاري غوندې دی، د ابن حبان غوندې دی، که د حاکم غوندې دی. تاسو ته گیا دي امام متشددین او فلان فلان خول که نه، خلکو دا بې فایدې ښکارېدل چې دا دغسې یو وخت ضایع کوي. خفګان په دې سړي ته ملوهي چې سړی په فن نه پوهېږي، چې کم پوهېږي کم سے کم هغه ته غوږ کېده. خو دا دوه ټکي نه وي ویلي او بل ته ویلي ویلې نه بیا د ټوپک نیولې. نو سړی هسې خفه شي، دا فن چې ما پرېښود دا یې وجه ده کوه چې په یو څیز ته نه پوهېږي، نو استاد ته غوږ کېده چې استاد څنګه ګایډ کوي. ته پوه شي په دې باندې، ستا خیال نه چې بس ما ته استاد دا وښي چې جرح و تعدیل لا قیدر او زه چلو ځانله ځانله نه چلیږي. دا به د استاد د هغه په اشراف کې، د هغه په سپرویژن کې به ته دې نه بحث کوې چې دې سړي ته خو فلانکي داسې ویلي یا فلانکي داسې ویلي، څه وپوځي سره. نو په کې دغه جرح مفسر، غیر مفسر، متشدد، متکاسل، دام قتل پکار دی. بیا به دې ته هم ګورې چې بالفرض یو سړی لګي هغه د امام ابو حنیفه رحم الله هم عصر دی او هغه د هغه جرح کوي، هغه ته کذاب وایي، نو دا جرح قابل قبول نه ده. ولې؟ اصول لای چې یو سړی دی هغه امام دی، متبع دی، خلقو د هغه اجتهاد تسلیم کړی دی، د هغه اتباع تسلیم کړی ده. نو ټیک دا چې دا هغه روایتو کې بس کمزوری دا موږ نه وایو چې نه بھائی کمزوری، لیکن هغه مجروح نه وي، دا خبره هغه کذاب نه وي، هغه غیر ثقه نه وي. دا ټول قواعد ضوابط شته. تاسو که په دې تفصیل ګورئ نو په دې باندې د یو درې څلور رسالې دي، وړې وړې رسالې، د حافظ زاهبي، د سبکی، د فلان د فلان چاپ کیږي عامې. آ پیدا کیسا لو بګور ځان له یو بل کتاب پیدا کړي چې هغې ته وایي الاعلام. زما ټولو کتابونو کې تقریبا علامې الاعلام دا د زیریکلی کتاب ده، اوس به قیمت ډېر زیاتې. د دې کتاب کمال دا چې د بصیرت پیدا کوي پرې جالو کسن ده، اور اوسنۍ کتاب ده، اوسنۍ په غالباً دې سدی کې مړ شوی دی. او ښه ایک نمبر چې کوم دی نو کلین شو دی زیرې کلی. آخری جل کې آخری صفحه باندې هغه تصویر شته ده، په دې تعلق خو دې سره نه شته کا ویلم نه. دې موږ له یو بل بصیرت راکړي چې هغه نور کتابونه نه ورکوي، چې څوک استعمالی هغه ته پته لګي. دا عالم په فائدہ څوک نه پوهېږي. دا خو ما په ډېرې زیاتې حوالې ورکړې ورکړې ورکړې، نو خلکو رو رو پېژن چې عالم هم څه کتاب. دا عالم د ټول نه لوی کمال لري چې که یو راوی د حدیث دی، که یو راوی د کیسې دی، که یو سړی مفسر دی، که یو سړی محدث دی، که نحوی دی، که صرفی دی، که منطقی دی، که کافر دی او که مسلمان دی، که مستشرق دی او که مستغرب دی، دا ټول یو جامع تاریخ الاعلام وجل لگے دے. پتا ہے تکملہ مسلور جلدی کے لیے گلے شے دا اما سر تکملہ نشتا ہے وہ سر مغلی کے لیے گئی دا سو کئی دا دین اسلام دشمنان دا عیسائیان گئے مسلمانان تے خبر ہم دے جی کتاب کسی نہیں لیکن کے داغے مسلمان دے لیکن اشاعت داغے دار العلم للملائین دا بیروت کے دا د یهودو ادارې دی دا کار هغې کوي دا هغې څه کار دی څه طریقه ده دا تا کتاب وګورې ته به پوه شې تا ته به زه درکوم سیر والا نن نو بله چې دا کتاب واخله غټ کتاب دی 19 جلده کې 27 جلد کې دا والا او معلوم کا ماته دی کې چې د امام ابو حنیفه ذکر به کم ځای نو پوهش جلده کې به ته کم ځای ګرځې
اسپدم دلے کستان اس خیر سراد فہارس موجودی فہارس دا مطلب چدی کتاب کے سمرا آیتون دی سمرا حدیث دی سمرا اعلام دی سمرا اماکن دی سمرا مقامات دی سمرا اشخاص دی نتا دا ہو پاسانا معلوم شی دغا فیدہ مگتا اعلام دا ذرک لی گئی استا ابو حنیفہ گورے رحمہ اللہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ نوات تپا ابو حنیفہ کے نہیں نقیزان لگور دے مونگ سر آگا خلق چا اگی علیہ باتا سام اگی لے نور دی خواہی تا مونگا گور خود لے دے اگی یہ پدوہ منٹا کے معلوم کی او دل تا زمو شیخ الحدیث تا کہ دا کتاب دا معلوم کر اللہ دے با کلدہ سے گرزی کلدہ سے کلدہ سے کلدہ سے دے وجہ دارا چی کتاب سر تعلق نشتا دا علم نا غوالی دمرا دا مزاولہ غوالی جرح و تعدیل مزاولہ غوالی تا چی امام ابو حنیفہ معلوم ہے دا غیر طریقہ دارا چی توا حینن یہ تلرش حنیف دا غیر لفظ توا لرش رہ بائی ترتیب دے حنیف بانے خود تو پوئے گا نج لکشنری دے استعمال کرے چی تا لغت چی لکشنری دے استعمال کرے باغ ترتیب لرش نو حنیف چاہ ختم کی نو بیا اغباتا تزر خیلی کی چاہ ابن حنیفہ ابو حنیفہ او مخد بدا غی سہ ہدایت تھی آگے ہدایت ہوگی و تو گورے نو ابو حنیفہ تبیا چر تاخر کی لکلی چاہ بریکٹ کے چاہ ان نومان بن ثابت ابیا بے بریکٹ کی لکلی چاہ 150 میم مطلب دا ہے چاہ 150 ہجری کی پیدا شوید ہے یا وفات شوید ہے یا پیدا شوید ہے خنم دا غسر ہے بیارتا خوری چھے نعمان میں نے ثابت تو بیا پدغی آلام کے نعمان میں نے ثابت پٹے ہو رہے اور پہے کہ باغ تاریخ وفات تو گورے کم چاہے خوری دیکھے چھے پا نعمان میں نے ثابت پہ یو امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ نہیں بلکہ گن نعمان میں نے ثابت پہ دا سن وفات تا تالتا لیکل ہے پدے وجہ رہے چھے تا پہ پیجن کرو گے مشکل نہیں دے علم نا آخلق خبری چاہا ڈاکٹرانی یعنی پیجری کلی دینی علماء بدے نا پوئی ایتا پتم نہیں چاہا سیدہ اگر مونگ نزدہ کی بیانا بیا مشروٹے گئی پتہ ورتم نہیں چاہا سکو جرح و تعدیل لپارا خدا کافی دا چاہتا سو دا میرا بانیو کی جزان لے کتاب کتاب واخ لے سو چاہا وارا اضافن تہذیب الکمال اس کتابوں نے ڈیز زیاد گرم شو تو سوچ نشکو لے لیکن مفردات دے امام راغب با چی مونگا پا 1000 روپے واقع سر مونگا بیدار دیر گران دے تی تیرہ میاش کے ماں مفردات را اوخت دے امام راغب بل چلا میں غستا پا 5000 روپے را کر رہا 5000 لکھ شینا دے محلہ دے ابن حزم اسا ارزان کتاب ماں محلہ دے ابن حزم اسا غستے را ماں سر وہ مخیو آگا غیر محقق محقق ما اس اغسط دا روجی نمخ کے پا 55000 روپے وان سوچ تا نشو گولے چی کتاب کم دے دو رس مزان لسے کتابوں نے پیدا کے تہذیب الکمال کے دا فیدہ دا چی دا جامعہ دے یہ تارا پارا با ہر راوی چی کم دے ناغی نبحث کے اور بل فیدہ پائے کے دا چی کتا تا دا بشار عواد نسخہ ملوش دا بشار عواد دو نسخی دی یو نسخہ آگا دا چکمہ پغلا چاپ شوئے دا اگر سے لکل کو ہم بلفرد دلتا ایک دم آپ دراز کی اگر شپیس ہوگا غل دا ہی شاگرد آگا چکم دا ایک چاپیان ہے وہ سر یقا ہو اسی فوٹو سٹیٹ تو آخ لے اب یا چاپ شکے نا موسیقی کی دا سی سنو دیر چاہیے وہ شے چاپ کرے چاپل شے چاپ آگا ناقص دے آگا کتاب آگا سا دور جلد دری پلن پلن جلد دری سوکی شپک کے چاپ کئی آگا سا ہی نہ دے آگا کتاب چاہ آگا 38-47 جل کے رہے آگا کتاب کا دل بگار تھی اب اشار آوات سے فیدہ رہ پائے گیا پہ کہ فیدہ دا چاہ کرے دے بولی گی دے ابن عادی قول بولی گی چاہ آگا دے راوی تک کذاب بھیلی دی اور ڈاکٹر سے پائے باندے آلتا حاشیہ بولی گی دلتا ایک یا دو اور بیاد آگے انیلیسس کی تجزیہ چاہ دا کم شے لکلے دے آیا دا نقل صحیح دے کا غلط آخو انسان دے گا نو دیکھ کلا کلو لکی چھے ابن عادی کے دا عبارت دا سے نہ دے چھے کذاب دے ابن عادی دا عبارت دا سے دے
هغه معلومات ناقص چې پای کې کوم لیکل شوی د انسانیت په تقاضا باندې راځي د انسانانو نه هغه به تاته مزید وضاحت وشي او راوی چې کله شروع کیږي نو تاته به هغه په یو لسو دولسو کرښو کې وضاحت ولیکي چې د راوی باندې فلانکی جرحه موجود ده لیکن د فلانکی معدل او جارح لکه د امام بخاري دا معدل او جارح هم ده فلانې متوسط خلق ورته وښي چې د هغې په نیز د راوی حیثیت دغه نه دی کوم چې په دې کې لیکلی په دې وجه باندې موږ د تهذیب الکمال هغه نسخې ته ترجیح ورکوو چې هغه بشار عواد لیکلی ده بشار عواد که ولیکل نو هغه کلین شوی دی ها تاسو یوازې دغه ته زور مه ورکوئ زه دا وایم په دې باندې چې د خلکو خیال لای چې دا خامخا د علم لپاره ضروري ده علم لپاره نه د عمل لپاره ضروري ده علم جدا سی سے عمل جدا سی او کہ بالفرض یو سڑے دا خان سڑی خبره نه تسلیم ای نہ بیا خدا بشار ہوا کی دا بنا پرے دا بس دا کڑے وہ تا زیرے کلی کتاب ہم پرے دا دا بشار ہوا کتاب دے بار کے دا بہترین کتاب دا راجو ہوں گا اصل سبق تا نا وقت ہو جائے مونگ خیو نن دلور کرے بروڑ شروعات منگو دے نا حدیث نہ کو حدیث علوم الحدیث مصطلح الحدیث دا خبر دی اور علوم الحدیث مرکب اضافی دے گا سنگ علوم القرآن مرکب اضافی دے سب مطلب دے دے په دې ماشاء الله مدارس والا نه پوهېږي دي خیال لري چې د قرآن علمونه وایي په دې کس یا به د حدیث څه علمونه وي نه یې چې په حدیث کې سره راغلي وه دلته موجود وي نو دا خو نه مطلب علوم تتعلق بالحدیث علوم تتعلق بالقرآن یعنی هغه علمونه چې د هغې تعلق دی قرآن سره هغې ته علوم القرآن وایي آغ علمنا چې د هغې تعلق حدیث سره دی هغې ته وایي علوم الحدیث دا نوې اصطلاح ده متقدمینو به دې ته مصطلح الحدیث وایي مصطلح د حدیث په کتابونو کې چې تا المصطلح وګورې فی علم المصطلح او د هغې نه مراد هغه قواعد و ضوابط وي چې هغه علماء آواز کړی دي او بیا خودلی دي خلقو ته چې د حدیث پہچان او د هغې تول د هغې د کلکوالي د کمزوري والی قواعد او ضوابط چې په کوم علم معلوم ویلی شي نو هغې ته ویلی شي مصطلح الحدیث اقسام یې پای معلوم ویلی شي دارنګه د هغې درجات علو د هغې نزول کمزوري درجات او کمواله ډیرواله ثلاثیات رباعیات خماسیات چې دا آخری راوی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په میاشت کې واسطه سمره دي دا علوم چې کم سی سره متعلقین هغه دی وی علوم الحدیث هغه دی وی مصطلح الحدیث لکه علوم القرآن مونږ وای نو علوم القرآن کې خلاصو می علوم القرآن کې تداویز د کولو می په کې ناسخ او منسوخ می په کې اسباب نزول می په کې قصص می پے کے عبر ہوں بھی پائے کے وقائع ہوں بھی پے کے نسائے ہوں بھی پے کے اشباہ و نظائر ہم راشی تا علوم القرآن دی قرآن سر متعلق علوم مداریں گے حدیث سر متعلق علوم دیتا ہوئی علوم الحدیث اور دا اسلاف ہو اسلاف دل تپا گئے ماننا اسلاف اصل کی اسلاف جمع و سلف اسلاف دا سلف جمع رہا کل من سلفا فہوا سلفا څوک چې نن نه مخکې وفات شوی دی نو دا سلف دی لس کاله مخکې څوک وفات شوی دی نام سلف دی سل کاله مخکې وفات شوی دی نو هغه هم سلف دی زر کاله مخکې وفات شوی نو هغه هم سلف دی نو اسلاف خو دا ټول دي د نن نه مخکې چې څوک تیر شوي دي دا دي اسلاف یو اصطلاحي اسلاف وي اصطلاح کې اوس مونږ قرآن مجید کې وویل چې اسلاف سلف صالحین مونږ وایو صحابه کرامو ته
دا اصطلاحی لفظ دا دا ایم ماحناف پنیزبان سلف دا امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ نا تر قاضی ابو یوسف پور دی میر دے کنا میر اس پہ جانا میر حنفی عالم چاہ جدا خلاصہ کیدانی شرح لکھ لگا نحو میر ام لکھ لگا صرف میر دا خلاصہ کیدانی و شرح دا تا سنو دا کہتا لگا باسر آگ اخپل دا بچپن دا زمانشتا دا چکم خلاصہ کیدانی ما ویلے ہو پائے مانے گا شرح ہوا نو پائے کے دالی کری جی سلف دا احناف بنی زوان دے دا امام ابو حنیفنا تر امام قاضی ابو یوسف پور دے اسلاف دا اصطلاحی لفظ شوس یو سلفی یو سلفی کنا چاچے جی پاس لاندے شونڈا کٹی نا آگا تا سلفی ہوئے شونڈا کٹی نا آگا تا سلفی ہوئے یو سلفی دے سلفی آگا جاتا ہوئی چاگا اسلاف پسیزی ابن باز رحمہ اللہ و سلفی لفظ مناسب نہ گنو سدانے چی دا لفظ غلط تے پدے خیال بانے چیرے گندے دا سلف ہو سے جدا عقیدہ وہاں چی آگا نور مسلمانوں خلاف ہو ایک سنگا چی رفیع عثمانی صاحب دے اللہ و بخی آگا ویل چی دو بندی لفظ ویل چی گی دا مناسب نہیں عقائد علماء دیوبند ویل مناسب نہیں ویل علماء دیوبند نور سا عقائد دی ما سوا دا قرآن و حدیث نسا پدغ نظر باندے ابن باز رحمہ اللہ و سلفی ویل دا مناسب نگنل ارے پکار سا ضرورت مسلمان عقائد آسے ہم دا قرآن و سنت نماخوزی باہر صورت حدیث علوم الحدیث دا غشیش مکسر چی علوم تتعلق بالحدیث آگا علوم چی دا آگے تعلق حدیث سر ای نو آگے دا ہوئی علوم الحدیث دا حدیث دا تا سو گو رہے امام ابو البقا اس کی لغوی تحقیق کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ حدیث کا لفظ تحدیث سے اسم ہے جس کے معنی خبر دینے کے ہیں دیکھو پوئے گئے جس سمانا اگر کم دے ویلی دا ہوا اسم من التحدیث ہے وہو الاخبار تا کتاب راوڑے ما دے را پار دے چدا ستاسو زیارت دے دیو شیخ اکثر خلق کتاب نے پیجنی تا دی خیال لائے جدا کلیات نو میرے اندا بچتا سشے بھئی نو تا دیکھ پل نم دقا دیکھ الکلیات دے نم دا کل الکلیات کلیات او دا حنفی عالم دے دا صاحب زمانے نہ دیکھ دا 1094 ہجری کی مر دیکھ ابو البقاء ایوب بن موسیٰ الحسینی القریمی الکفوی دا حنفی عالم دے دا یو ڈیر خ مونگ دا ڈکشنری خو نشو ویلے خو یو ڈیر خ انسائیکلوپیڈیا دا دا باز اصطلاحات دا پارا پدے پیخور کے ویدارہ دا اگی خکار کئی پدے لحاظ باندے چھ زمان کو اندے غریبانان خلے کی ناگی دی کتاب الحرز اچھاب کی پاکستانی کی آغاز باندے دی کتاب قیمت پر 14,000-15,000 روپے ہی نہیں بیتا لپتی نظر درکی نو ٹک دے چھ پہے کے باغ خوبی نہیں کم اچھے پدے کے دا کولے بنائی خبار کے افدہ علم اتشنے کی پہ سڑے بجاؤ لشے ایتا مکتبہ وحیدی ہوئے سادہ خلق دے دیر نیکان خلق دے غٹ کٹ کتابوں نے احناف چاپ کر لے کہ مبسوط دسرخسی چاپ کر لے امام راضی کتاب چاپ کر لے تالی دیو گئی تلے والا دے کے خص اس دائج دا پالف بائی ترتیب دے دے قتل سگران ندی دا علمی سزو نہیں اور دا یو یو پکاری زمون کا جکرہ سا سیمینارو نے یونیورسٹی نو زد غریبے فیدے خیم او تاستا مخیم دا غریبے اخپل فیدہ نا اگر دا جتا سارا پیسے کمی نو تب کتاب اخلے ورکوٹ ہے اور جب پیسے رس رڈی نو کتاب اگر اخلے خطا دا معلوم ہے جتا متقدیمیوں نے کتابوں نا وارا وارا ہی خان
اور متاخرین کتابوں نہ غٹ غٹی بولے تو متقدمین علم ٹھوس ہوئی اگید وہ جملے لکھی ارے بانے بلا ابودہ کار کی متاخرین نہ لائی گئی پوئی گی نا اول دا جدید اٹول متقدمین علم منتقل شوی مدی چی کم شے لکھی نا خب بس سرا پورا تفصیل سرے لکھی زمون چے کلا لاس دمرا کولاو نو نو ما والا والا کتابوں نو آغستل پدے مونگ نے پوئی دا آغا زمانہ کی دا رہنمائی اللہ کہی گا چے دیکھے کم اوریجنل سورس دے کم ثانوی سورس دے خوار زان ازان کتابوں نو آنگو آغستل آغے زمانہ کیا ود ایران نراتل ایرانی کتابوں نو ایرانی کتابوں نو با دیر زیاد ارزانو پاکستانی پشان وو او ویلیو یاد آغی کاغذ ماغذ دا بدو پاکستانی نخو البتہ بیروت یا لبنان یا مصر تاکہ نہ بالکل ڈیر کم ہو واغستل ما آخر کے زمان کا رسائی دے کتابوں تو شورا کم چلے مصر دی بیروت تھی اللہ پیسے ہمرا اس تھی نو بیا آگا والا والا کتابوں چلے مونگا غستو نو پتہ ہو لگی رہا جلاخ اوریجنل سورسز دیوے ناغا مخاص کرلا ایرانی او پائے وانے مدا سے ٹائپ کتابوں نو واغستل دا اصل کتابوں نظر اور ڈیر بچپن ہے کہ اللہ پہ فضل واقع شوئے مخام لیکن مجھ سے رسول نہ درک نہ لگے دا اگر کتابوں نے قرطبی شو یا ابن عساکر شو فلان فلان اس ابن عساکر ما پہ 55,000 اگستو خدا گئے 3 لاکھ روپے قیمت نوے ادن سبا 3 لاکھ روپے قیمت کتابوں نے علم گرانی گیا پی ڈی ایف یودا ایسی دے جی پی ڈی ایف مانے سے گزارا کی گیا خود ہونا شم کا دے دار چاہ خپل یو طبیعت ہی تو ماو جی کہنا پکارم شنو زی ایک پرنٹر بانے پرنٹ کم بیا اوسم عبدالغفار لا اللہ دے خساتی ناغے خم مضبوط جلد ورتوا جی زیادہ جیسا کہتے شم زی پی ڈی ایف کی کتاب نشم کہتے اخستم نکی گیا تو دا دے سلی کتاب دے 308 استاذ محترم دے اللہ بخی مولانا ابو سلام سے اب درس تک کتابوں نہ روڑل حوالہ چے بے ورکولا نما با داغی حوالہ اولی کلا مجھے کلا بتا نو داغ قرآن مجید یار آغا مشکات یار روڑلی شیوی کتابوں نا دعوت ما پاتے کول تارے بل میں زمانہ کی چے پاتے ہم اکلال ناولا رکورتا ادھا بشا منگ پدان بانے خوب بنکڑو خو مازیگر داغی دراتلو نا مخ کے مخ کے جی کہ میں حوالے واغا ورکڑے نا منگل تمالی مکڑے اور زان سرم اخبر ریجسٹر کے ہم آغا شانتی ولی کلے سنگ چلتا ہوئے تا زمان کتابوں کے چی حوالی دا دا آغا زمانی دیخ خو کتابوں والا اس مو پیدا کلا دا لیٹسٹ کتابوں صفے اس ددے پکے موجود دی زکا چی دا اللہ فضل لے چاہ کتابوں ٹولستا مو سر اس مونگ سر کتاب بناو لیکن عبارت پر بالکل ٹرو مونگ پخبل استر کو لکھ لو لی دے لو آم نان سر او لکھ دا خوئی مانو رو تو لوا کو نہ لکھ ما خام جی بکلا آتا دا درس نہ واپس نہ مات ویشا تو گدل نہ ماں بخبل کتاب ٹول کتاب نہ سادر کے چولو پم لا میرا واڑ کو پورے مرتا ہو رسول کسا کہ میں اگی لوا کلے سادر خالی کا مالا میرا ٹول مر منگ دکا کار کر کتاب سر وابستگی ضروری ہے کتاب نہ بغیر سے نہیں کی تو کہتا زمانہ لکھل کے کہ بل استاد نہ کہ کہ شیخ نہ کہ خدا مہربانی گوا چ اصل کتاب سر ٹیلی گوا ادا سوچ جان لا پیدا کا چیسے نہ استاد غلط شے بھی نہیں اب آیا واقعی آگے عبارت موجود ہے کم چی استاد خود لے تا صفت پیدا کیا اس وقت ٹول سر ادا بل شیشتہ کرا پائے بانے ہو بس کڑا پڑو بس رسا شیر آگے خطری قدائی کے تاثر وائی فائی اور پرنٹر رسر ہی نکور تلو شدن لپرنٹ کے حورا ختم شو وسائل خوڑیر دی لیکن استعمال غلط دائرہ وسائل ڈیر زیاد تھی اس لیکن استعمال ہی نشتا دے تو آپ خیال دے لاغے کہ وہ صرف زیم آج جزے کتاب ڈاؤن لوڈ کم بیا ماں سر پرنٹر اس طرح آگے تا دکھا کم ماں پو زرگون زرگون صفحے پخبر پرنٹر ٹیپ کر پرنٹ کر دیا گن گن کتاب نہیں ہونا ادوانا
بلکہ غٹ غٹ کتابونه چې هغه نه ملاویږي دا ما پرنټ کړی دي دې لپاره چې علم صحیح راشي. دې کتاب کې دلته کې هلته کې مونږ سفلی کړی دا 308 او دې کې 308 ده. هغه څه شی دی؟ الحدیث هو اثم من التحدیث وهو الاخبار. دا لغوي معنی ده. لغت کې حدیث څه ته وایي؟ خبر. تحديث خبر ورکول. بیا د ورسو تعریف کړی چې والحدیث ما جاء النبی فلان فلان فلان. بیا حدیث څه کوم دی؟ بیا بل وخت وایي خو مخکې لاړ شئ چې دا وضاحت وشي. بیا لیکلی چې ظهور اسلام سے پہلے بھی عرب حدیث کے لفظ کو اخبار یو اخبار دے یو اخبار دے. اخبار من خبر ورکول. اخبار دا خبر جمع. مجھے کل حدیث نو راغلے اسلام نو راغلے نو حدیث میں اخبار تویخ. لیکن زمان تعلیم یافتہ خلق اس اخبار تا اخبار ہوئے گا پا اخباراتو کے خبر راغل دا. اخباراتو کے نا اخباراتو کے راغل. اور وہ اپنے مشہور ایام کو احادیث سے تعبیر کرتے تھے. جعلناہم احادیث قرآن کے راضی کا نا دغا دا حدیث جمع دے احدوثا حدیث. بیا دغلتے کہ منگا دا فراقون لکل دے جو احدوثا کی جمع احادیث ہے واحدت الحادیث احدوث. دا حدیث پا مادہ کی جو تسمر تبدیل ہے کہ نا یو مانا بے یویخ جعلناہم احادیث سورة المومنون آیت تے فجعلناهم احادیث اللہ نزل احسن الحدیث فلیاتوا بحدیث مثلی. مطلب کہ دا حدیث حدیث مراد سے شیرے خبر ورکول دا لغوی استعمال لے. حدیث کلا کلا افسانے تو ہوئی. جعلناهم احادیث مونگا خلق خلاق لل مداغین مونگا افسانے جوڑے کلے خلق دا غیقی سے کئیوس تا طالب و عدل پدے پکار دی چ خلق بتا تو چ قرآن کے خواہ حادیث کسو تو متد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حادیث بطور دلیل ہوئے نقل کے یہ تو پوئے گے پدے بانے چ قرآن استعمال لغوی کر دے اصطلاحی نہ نکلے. نبی علی کل دے چ ابن حجر اسقلانی ہوئی چل مراد و بالحدیث فی عرف الشرع ما یضاف الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم وَكَانَّهُ أُرِيدَ بِهِ مُقَابَلَةَ الْقُرْآنِ لِأَنَّهُ قَدِيمٌ. هذا فرق ہے. تو شریعت پر نظر کے حدیث سے دے ہر آغا سجدے چداغ اضافت نسبت اکلیشی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا سے افرمائل تا حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا سے اکلل دا حدیث دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا مخ کے فلان کے خبر اوشولا افلان کار اوشو خو اغی غلی پاتی شو دا حدیث دا. دا شرعی تعریف در دے. المراد بالحدیث فی عرف شرع ما یضاف الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم دا حدیث ورتو لیوئی کانہو ارید بہی مقابلت القرآن لینہو قدیم. دا قرآن او دا حدیث دا فرق کارا کولا پارا چو قرآن جدا سیز دے اور حدیث جدا سیز دے. قرآن چونکہ قدیم دے دا اللہ کلام دے اور حدیث دا اللہ کلام نہ دے نہ پائے بنیاد بانے حدیث تا حدیث ہوئی دا نسبتا نہ دے تو نہیں بمانا قرآن کی راضی کرنا. ما یاتیہم من رب من ذکر محدث. محدث سے مانا قرآن محدث دے داغے انزال نوے داغے نزول نوے نوے کی زکاور تو محدث ہوئی کہ تب محدث پدے مانا والے کم چے معتزل آخلی نبیاہو قرآن مخلوق شی حال دارے چے قرآن مخلوق نہ دے. قرآن دا خالق صفت دے دا خالق کلام دے اور دا خالق صفت چے کم دے دا مخلوق نہیں. نبی عرص تو حافظ ابن تیمیہ حوالے سے لکھ لی چاہ حافظ ابن تیمیہ لکھتے ہیں الحدیث النبوی دا
په دې وجه لیکلی دا لږ متأخر سړی دی. نور د ټولو محدثینو د ټولو فقهاو او د هر سړي دا قول لیخ چې الحدیث النبوی هو عند الاطلاق ینصرف الى ما حدث به عنه بعد النبوه. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چې کله نبی شوی دی داغه د نبوت نه رستو چې داغه د مبارکه څه ویلی شي داغه د حدیث ویلی شي ما حدث به عنه بعد النبوه من قوله وفعله واقراره قال فعل او تقریر وی تقریر کې لږ وضاحتو کې تاسو خو پوهیږئ په دې باندې خو خلق په دې پوهیږئ چې دا د پښتو تقریر نه دی. تقریر منه برقرار رکھنا یہ تو مونږه تصویب وایو اردو کې دې په لفظ تصویب استعمالو. د رسول ذمہ داری څه شی دی؟ نهی عن المنکر کول. کله چې رسول الله اسلام په مخ کې یو کار وشو یو خبر وشوه هغه یا خو په خولې د هغې تصویب وکړو خو اکثر و بیشتر په خولې تصویب نه کوي خاموش پاتې شي او دا خاموش پاتې کیږي مغی په دې وجه باندې چې دا عمل جائز وي که دا جائز نه وي نو هغوی به تنقید کړی وی دې ته اقرار وایي عربی کې اقرار وایي مونږ امانت تقریر وکړو خو تقریر په ځای تاسو تصویب له ترجیح ورکوي قول فعل او تصویب. فین نا سننه ثبتت من هذه الوجوه الثلاثه سنن د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا غید ثبوت دا درې طریقې دي چې یا به قول وي یا به فعل سره تعلقی او یا به تصویب سره تعلق وي. پرې چې پوه شئ نړوان دې اوس وګوره چې بل صحابه باندې دوست ہو گیا صحیح حدیث میں آیا ہے کہ سیدنا ابو ہریرہ نے رسول اللہ سے دریافت کیا کہ روز قیامت آپ کی شفاعت کی سعادت کس کے حصے میں آئے گی. تا ثابت ہوتا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خپل فرامین و تا حدیث ہوئی خپل فرامین و تا حدیث ہوئی. تپوس کی ابو ہریرہ چستا دا قیامت پروز باز تاسو دا شفاعت زیاد مستحق سوکی ناغس ہوئی لقد ظننت یا ابا ہریرہ زما یقینو ابو ہریرہ اللہ یسألنی احد النحاد الحدیث چہدی حدیث پبارہ کے وسوک تپوس نکی زمانہ اول من کا استان مخی زمانہ یقین ہو چہدی حدیث پبارہ کے اول تپوس تکیخ حدیث قصد تو وی رسول اللہ خپل قول تو وی جمعہ پر زاویلی دی شاگردان تم خول دی دا ظالمان سو وی چه تاریخی حیثیت ست دا حدیث وی تاریخی حیثیت ایسان داو منا کھا دی خیال لائے چه حدیث تا حدیث علماء وی او علماء دی اثر دشمنان دی دا علماء نہیں دا کم جمنڈے وی دا محدثین یا دی دین دی اس خطرہ دا خلق و تخطرات دا محدثین انہوں نے کیا پا حدیث پوئی گی دا واضح کسی نے کدو کرے لکھا لگ دا ما ولی ویل لما رأیت من حرس کا علی الحدیث زکا چستا زما دا خبرو پا بارکے دیر حرس دے زما حدیث دا غیت دیر شوقیخ جواب اور اس اسعد الناس بشفاعتی یوم القیامہ من قال لا اله الا الله خالصا من قبل نفسه. زیاد نیک بخت د قیامت پر زما په شفاعت هغه سړی وی چې هغه لا اله الا الله ویلی او خالص تخپز لنه ویلی منافقت کې نه ویلی نو هر صحیح مسلمان دې مصداق شو. دې حدیث مصداق څه شو؟ هر صحیح مسلمان منافق ته وباس دا عقیدی منافق او باسا نو هر صحیح مسلمان دے مصداق دے چې رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بعد قیامت پر تا هر صحیح مسلمان چې کم دے شفاعت کی مونږ پوه شو په دې خبره باندې چې دا حدیث او درې قسمونه شو حدیث قولی حدیث فعلی او حدیث تقریری.
دا حدیث تے کم چماوے دا دے حدیث تے صحیح بخاری او دا مارا وڑے دیرا پا رہے جدا اس تا پتو لگی 6570 کتاب الرقا کری کری آلتا ہم حوالا پورا دا وار کیف کتاب ما دیرا پا رہا وڑے دا بل کتاب دیرا پا رہا وڑے دے چنن سخلق دا حدیث او دا سنت پا مینس کے فرق کئی اغا فرق دا زان نہ کئی متقدمین رائے ہوتا ہو رہے دگا یعنی اسلاف دا ہندوستان نہ باہر باہر جگہ اسلاف ترشی ہوئی دی ناگے اسلاف و دا حدیث دا تعارف کر دا اما سر کتاب دے روحانی خزائن او دار من تصنیفات جلد 19 روحانی خزائن جلد 19 من تصنیفات نیچے اور طرح سے لکھ لی دیکھو مرزا غلام احمد قادیانی مرزا غلام احمد قادیانی سی پی لکھ لی دی تیم نم شریف تھا کہنا حضرت مرزا غلام احمد قادیانی مسیح موعود و مہدی معهود علیہ السلام مگر دانا وائی مگر وائی لعنت اللہ علیہ لیکن جدے انہیں مہدی ہو اور ندے مسیح موعود ہو اور کدائے او کذاب ہو درغ جنو کم سڑے جدے تو مسلمان ہوئی نادے پخپل ایمان باندے لیکن ننگ ہو گیا اوئی جدے زانتا مسلمان ہوئی سوکت زانتا مسلمان ہوئی تو کسی کو حق نہیں پہنچتا چاہے اور تا کافر ہوئی دی کسی کو نہ رستہ سوک مراد دے اللہ پاکے داخل لے گبار دے منافقہ تا قرآن و حدیث کافر ویلی دی کنے ویلی گپ ملے گوا سے کنا اصول دائی چی اسلے دا اسلام او دا ایمان پا دے کے دا یو رکن مخالفت دا شورو کو نو دے مسلمان نہ دے پاتے عقیدہ مر تباہ کوا دا دانشوری نہ دا اکم اقل تو بے گفتیا دا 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 روحانی خزائن دے جل 19 او دا دے کتاب نم دا سلے کے وڑے وڑے رسالی دی دا پہ دی او ذکر دے دے تک کشتی نوح ہوئی کشتی نوح سمجھ لو دا نوح علیہ السلام کشتے راز سوک جائے تو ور داخل شی نا وسائی آگا دا غرق دو نا بچ دے اسوک چتے باری نا آگا با دا ویدے کافر نا وہ چاہتا جی کتاب لے نوم دا سی اخرے پدی پوئی یا اسوک چگلا مطالعہ کرے چاہتے کتابوں نہیں کدے آڑے خبیص سرے دے دخکار لکھ لی چی پما وان ایمان ٹول خلق روڑی الا ذریۃ البغاوا بغایا مگر دا بدکار زامن جی دی پما ایمان روڑی دے ٹول امت مسلمہ تا کنزل کر دی ٹول امت مسلمہ تا کنزل کر دی پتہ مانے خلق سر ماتی چنے جی کافر اور دا مو آیا ہو بولی اور دا کافر نو آیا دا دے کافر اور ہر آغا سڑے چودہ من کے دے کافر نہیں اور سوک جیسا کافر نہیں ہم کافر تو آئین کی لکھ لی ہم نہ ہو ذرا پاکستان پہ آئین کی لکھ لی چود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نرستو سوک چے بروزی اور فلانے ذلی نبوت قائلی ناغا کافر دے اور چاہ تو سوک کافر نہیں ہم کافر تھے دا دمرا آسان خبر دے ظالم دلتے خبر کر دا اور دا خبریں دا نن عام دی پنجاب کے ڈیر عام دی پیش کی یہ خلق دلیل کی تو توائے جتا تا منگ اصل زیو خیو چی دا عبارت تچا رہے یوش پی تو تا سرا کہ کشتی نو ہی گنا مد آگے ستا ان صفہ دخ دی کتاب کے کمال لے تا کتاب دیتا دخ کاری دے دے کے تا دا ایکا سٹھ کاری دے دے کے تو گورا دی غالی دا مدلتا بتا تے اوبل صفہ کاری ستا ان مطلب دا ہے کہ کل دارا مرزا پا زمانے کے چاپ شو دا دننے صفحے دا غی دی و دا دی دا صفحہ دا دی دا و ذکر چے دے حوالا حکم نزول لکم چے کشتی نوح نم خدا شو حوالا چونکہ پدی کتاب ورکم نزول لکم زمن روحانی خزائل جل 19 صفحہ 61 اے لکھ دو طریقہ دا ملا علی قاری دے سالی دی کان دا زمان کو لوا دی خلے سر پوری نہ دیکھ آخو بلا شی راغلے دے حوالے مور کرنا خلق دیتا خو دیجل کی لکھا دا اصل دے پکے زمن زمن لکھیں تا پوئے گا نا پا دینا چاہے نا پوئے گا سب کل کل جو کلے
خامخا خبر ته لګه تنبیه الغبی پای کې یو کتاب ده هغه بل فرض په ووم دل کې نو مالکی چې تنبیه الغبی بیا مې لیکلی دي چې زمن رسائل مولا علی قاری جل فلان صف فلان نو دا عبارت خره او کدا عبارت خره کم چې ته لیکې چې رسائل مولا علی قاری جل فلان او صف فلان دواړو کې زمکه آسمان فرق ده پخپله سړی نه پوهېږي نه کم سے کم د بل د هغې پوهې قدر وکړي بے قدر سړی به چا څه قدر وکړي دا نه پوهېږي نه جهل یو مستقل څیز دی دا چې وی په چا کې نه دا ای کار ډېر زیات خراب وي نه پوهېږي په دې چې دا چا څه وکړل نو دې لیکي دې 61 صفحه باندې چې دوسرا ذریعہ ہدایت کا جو مسلمانوں کو دیا گیا ہے سنت ہے سنت ذریعہ د ہدایت یعنی قرآن پسے دویم سے سچے رہے سنت پتہ کہ خدیم لگیا رہے سے قرآن و سنت نبیا سے وہی یعنی آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی عملی کار روائیاں جو آپ نے قرآن شریف کے احکام کی تشریح کے لیے دکھلائیں کہ نا گوتا شور ہو کر سر بتائیں نا دکھلائیں دکھلانے تعلق صرف عمل سر ہے یعنی د رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنت کب تک جمنگا فعلی حدیث وایو آغا دے چکم دے تو ذریعہ گنی حدیث ذریعہ دین نہ گنی اور رستو وہی پخپلا مثلا قرآن شریف میں بظاہر نظر پنجگنا نمازوں کی رکعات معلوم نہیں ہوتی کہ صبح کس قدر اور دوسرے وقتوں میں کس کس تعداد پر لیکن سنت نے سب کچھ کھول دیا تو بیٹے تو خوشحال ہو گئے سنت سے کولا اکڑل چسار دورہ کا تھا یو دیو دورہ کا تھا بلی پتی کے پتہ لگے دیا تھا دھوکے اکڑ رہا سرا پہ دھوکہ پوئے گی خمس صلوات افترضہن اللہ تعالی دروازے پنز منزن دی اللہ پہ مسلمان فرض کر لی دا پہ سنت ثابت تھی کہ پہ حدیث ثابت تھی تم ظالمان دکھ سنت پانے ہو ٹھیک دہ ثابت تھی ہو لیکن اول نا پسی ثابت تھی فرضیت دے پا قولی حدیث ثابت تھی قولی حدیث لری گئی اور دا سے خلق تے چہری لکھ رہی جی پا حدیث تو رسول کوئی فعل ثابت نہیں ہوتا کوئی مسئلہ ثابت نہیں ہوتا دا رائے دا مرزا دا مسلمان رائے نا رکھا دینا رائے دا بیا لکھی چی یہ دھوکہ نہ لگے کہ سنت اور حدیث ایک چیز ہے پتہ مت دھوکہ کی گئی سنت اور حدیث یہ اسی سے استاد خبر تھا وہ تقدیمی نسلاف سے ہوئی چاہے حدیث قسم و ندری تھی چاہے وینا سر تعلقی نہ گئے تو حدیث وایو چاہے عمل سر تعلقی نہ گئے تو سنت وایو اور چاہے برقرار ساتل و سر تصویب سر تعلقی نہ گئے تو حدیث تقریری وایو استا رائے والے وہ منم سے چلے بتا کے تو امام بخاری امام احمد امام مسلم دا متقدمین علماء کس چل رہے تو داغی رائے دے پرے خود اسی استا رائے دے ہوا استے تا کس چل رہے آیا تا صاف سترہ سڑے داغی پر مقابلہ گئے آیا تا داغی نہ زیادہ عالم ہے آیا تا داغی نہ خم متقی آیا تا داغی نہ پا قرآن مانے خب ہوئے مونگے جو سمرہ زڑے زمانے دے زو پا دین گئے دن و زمان دین قوی کی اور پا دین کی جلسوں میں نوے زمانے پسے سے دمبر بطر بے لارے کے یہ گمراہ کے یہ بیا لگی چے وجہ سر اس تا جتا تا انکار حدیث پتہ ہو لگی تاکم دینا شورش لیکن سنت نے سب کچھ کول دیا ہے یہ دھوکہ نہ لگے کہ سنت اور حدیث ایک چیز ہے کیونکہ حدیث تو 150 برس کے بعد جمع کی گئی اغاصل شیطانی دے دے گا انکار حدیث کم دینا شور ہو دا بوٹے سر سید کر دے سر سید سے کم دین آغاد پاک ہند کے تاریخ بزخیم تاست ہے انشاءاللہ چپ مصر کے توفیق پنم بانے یو سڑے پیدا کر دے انگریز پخپل زمانہ کے بالکل آگا ٹیم کے دل تک سر سید پیدا دے اگر چال تسی لکھی تو دل تک دے داغی اردو لکھی
دا فتنے دا از خود نہ پیدا کی گی دا اسلام دشمنان نہ پیدا کر شو پتہ ما پورا کار کر دے انشاءاللہ با منظر عام باندھ رہا شو کم روزہ کے چیزہ تدیس نہ کو ما یا اگد غندے غلے شم گا نا غزہ اسے نیم غلے شو گا غزہ شیپ ہو رہا ختم اگر ڈک ترسو دا ما ڈک لرسولی دا اللہ پا فضل چی دا فتنہ شروع کم دے نشو دا سر سید شروع کر دلتا کی سر سید نہ دے سے بواغستا اور سر سید نہ بیا بل چا مغست دا اگر تا وہی جمعی پر زمان آگا ذکر کر دے مولوی سلامت اللہ مولوی سلامت اللہ بوپال کے ودا ہو اور دا لحدیث عالم ہو دلا لائے اور نالائے قضوی اور نالائے کا پدے مانا چاہتا ہوتا اللہ نالائے کا پدے مانا چاہتا دو دین دے یو غٹ استنے دا انکار حدیث ستن دا جوڑا کلا دا آگا سنم دے چاہتا ہوتا دے اسلم جے راج پوری حافظ اسلم جے راج پوری دا لحدیث عالم ہو لحدیث تو بکنزل نکو مرزا غلام احمد حنفی ہو نسا مطلب ہے جہنا ہوتا سی دا دشمن ہے مکہ ویجا سر مرزا غلام احمد حنفی ہو دا اسلم جے راجپوری علی حدیث ہو عبداللہ چکڑالوی بنیاد نا علی حدیث ہو اسلم جے راجپوری استاد دے دا مسٹر غلام احمد چودری غلام احمد پرویز دا ٹول گندی پیدا کر دے منت دا تاریخ دے دی تما لکھے دے اسا استاد جی کم کتاب جرح و تعدیل اگے مقدمہ کے تما پوری دی گلی دیوی چا حدیث 100-150 برس کے بعد جمع کی گئی دا معرفت علم الحدیث کے بعد شواہد پیش کر دے کیا دروغ دے احادیث در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر زمانہ کے لیے گلی شوی احادیث تو صحابہ کرام پر زمانے کے لیے گلی شوی دی احادیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لکلی دی پخپلا اکتبو لے ابی شاہ احادیث موجود دی دا زارہ دروغ دیا کم دی بیا بیا ہوئی تلتا ما گن شواہد تقریباً 40-50 صفحے تا دے اعتراض پر جواب کے ماں لگو لی دی چی دا دروغ دی یو یو منظم دا جمع کول و تحریک دی جی دا خبر دا کہ سیدنا عثمان ذو النورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلق پیو قراءت جمع کرل تو دا غیر زمون گا مسلمانان دا آغستل چے عثمان جامع قرآن دے صدر ہوئے غلط پیدا خبر قرآن مجید خود اللہ کلام دے رسول اللہ دنیا نا علا غیتلے دے چے قرآن جمع شو دم روا چے مختلف قراءتنا ویلے کے دے شو سیدنا عثمان خلق پیو قراءت جمع کرو دا زمان مدرسو والا دے کے لگی رہی دا علوم القرآن کے مادے بحث دیر زیاد لکل دے اور دیر پارا میں لکل رہے جدا صاحبان پوش جدی دا تفصیلو کی گنا اور تو پر دیری خان دیخ دا بولتا مونگ پر رہا لگی چاہ ڈاکٹر مولی سے ہم نہ رہے اگر دا سی ہوئی ارے کہ ڈاکٹر مولی سے خبر نہ رہا سما خبر دا اس دکڑا اسلام زمونگا مشترک دین دے دا مشترک محنت بانے مخ کے رسول پکار دی اور پدے چکے میں اعتراض راضی دا غی مشترک جواب کول پکار دی دا خندنے مندنے پرے دے دن سے جوڑی گی نا مگر سنت کا قرآن شریف کے ساتھ ہی وجود تھا سنت وجود دا قرآن سرو دیکھو یہ قرآن سرو اور اگر سیو لکلی دی سکالر تو سنت اصل کے سین نن نن نہ ہوتا رہے گا نو سین نن نن زوڑ والی تو ہوئی نو سنت باغی تو ہوئی چاہا دیر زوڑی یہ دا قرآن نہ ہم مخ کی نہ آگا پدے کے دا مرزا سے ہم نہ مخ کی شا دا مرزا نہ ہم مخ کی شا ہم اے مسنون سے تو ہوئی زڑے خٹے تو ہوئی کنا زڑا خٹا نہ آگا سنت بسی دا بڑے دیر پخوان را روانی نو پائے کہ ابراہیمی سنت پر دیو معلوم دے یاد وانا بس پاگے اٹول قیاس کر لیے تب وہ سے سوکن کیا سب ہے تو او دے بودے ویخ
چې دا مسنون دی او دا طریقه ده بالفرض نو بیا د سنت اصطلاح جوړه ده کمځنه شو. اصل دا چې غریب په دې نه پوهېږي د اسلام نه مخکې ډېر شی داسې اعمال وو چې هغه جاری وو په عربو کې. ولې جاری وو؟ قریش دا اولاد دی د سیدنا اسماعیل علیه السلام، هغه نبی وو. زمونږ کورنۍ کې چې کوم خلک علمای نو پای کې ډېر شی اعمال داسې چې د پلار او نیکه په شان دي، د خپلو خو نیکانو په شان دي وایي. ټیک ده، بد عملی به هم ډېری، لیکن بعضی خوی نه پکې د خپلو مشرانو موجود وي. د هغې رسم، د هغې رواج، د هغې خبرې، د هغې عقیدې دا پکې موجود وي. په قریشو کې هم د دې وجنا دین ابراهیمی د هغې سبایسونه موجود وو. نو پای کې چې کوم څیز داسې وو چې هغه شریعت مطابق وو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه جاری ساتلی دی. او کوم څیز چې داسې دی چې عربو کې موجود دی لیکن دین ابراهیمی سره د هغې تعلق نشته دی نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغې تردید کړه. او داسې په دې دوکه شوی دی چې سنت دې ته وي چې هلته نه را روانې، هر شی هلته نه را روان. علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراحدین المهدیین، بس معنی علیکم بسنتی څه معنی ده؟ په تاسو لازم دي سما سنت یعنی هغه څیز چې هغه ما جوړ کړ. یو د عوامو سوالی، عوام وایي چې را پیغمبر څه کار وکړي نه خو زموږ د پاره سنت دی، خو پیغمبر د چا سنت کول؟ دا د عوامو سوال دی. پستا به کول نو څه ویلی شو موږ؟ څه خبره څه وایي؟ یہ دا سنت وہی لاغے چاغه اوکلل چاغه نو اوکلی دا سنت نه رازان لو ڈکوس دی ڈکوس لو وہی یو ڈکوس لا چی جی مکو دا پیغمبر سنت گوا دے چا گول دا سو الا گما عرف تا سڑے لو وڑ وئی نہ خود دا سوال ودا گئی دا لوی لوی خلق دا تا پوی خلق وی دا سوال گئی بیا وی چی مسلمان پر قرآن شریف کے بعد بڑا احسان سنت کا ہے. خدا اور رسول کی ذمہ داری صرف دو امر تھے، اور وہ یہ کہ خدا نے قرآن کو نازل کر کے مخلوقات کو بذریعہ اپنے قول کے اپنے منشا سے اطلاع دی. یہ تو خدا کا قانون فرض تھا، اور رسول اللہ کا فرض یہ تھا کہ خدا کے کلام کو عملی طور پر دکھلا کر بخوبی لوگوں کو سمجھا دیں. پس رسول اللہ نے وہ گفتنی باتیں کردنی کے پیرایا میں دکھلا دی. تو وے نا چکے میں خبر وے نو پیغمبر پخپل عمل کیا ہو خبر وے دے کہ زمان کو اختلاف نہیں تھا، خطرا حدیث نے انکار کیا. حدیث کرائی صاحب اکرام و تپوس کو چو قرآن فرمائی لی دی چے جنت تباہ غسل لی دی چے اگا لم یظلم ظلم نہیں کرے، تو صحابہ سے وے ایونا لم یظلم پمو کے کبھی اوکا ظلم نہ کرے. رسول اللہ علیہ وسلم ورتا فرمائی کہ نا عمل کی خی پخلو ورتا فرمائی چا دینا مراد چکم دے اگر شرک دے. دا حدیث تے کہ دا سنت تے دا دوکی دی دا کئی خلق وہ کاش چاہ دے خلق کو قرآن و حدیث مائے نظر دے دوکا وصر رکی یو خبر ورتا ہو کی دیوی قرآن نے دلیل پیش کو ناقص دلیل پیش کر دے غلط دلیل پیش کر دے. بیا لکی چاہے اپنی سنت یعنی عملی کارروائی سے معضلات اور مشکلات سے مسائل کو حل کر دیا. یہ کہنا بے جا ہے کہ یہ حل کرنا حدیث پر موقوف تھا. منگ خدا نوائیو کہ پا حدیث مانے والے موقوف تھے، سنت تھا تو سنت پہلے حیثیت تھے لیکن ستا حورم وغلط تھا، کیونکہ حدیث کے وجود سے پہلے اسلام زمین پر قائم ہو چکا تھا. تے ثابت اللہ وڑی چ قریش کے سم موجود ندا ٹول سنت، قریشو کے جسم موجود ہو نو دا ٹول سنت ہو تا سوید ہو کیونکہ اسلام نو سر سنت پر کیوں سب. جب تک حدیثیں جمع نہ ہوئی تھی لوگ نماز نہ پڑھتے تھے یا زکاة نہ دیتے تھے یا حج نہ کرتے تھے یا حلال و حرام سے واقف نہ تھے. ہاں تیسرا ذریعہ ہدایت کا حدیث ہے. دل تک ہم بیا گوتا ہوگا گتے پدے ہوگا چاہ حدیث عامی اور سنت خاصی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر منگ تصف فرمائی چاہ کل منگ ادشو تو زمنگ ادس ماتی گی کہ نہ ماتی گی؟ ماتی گی. تا حدیث مانے ثابت نہیں کہ پسنت ثابت پ
پسند کے حساب دی داغ اوسنا ما دی دا تقابل غلط ہے خبر صحیح دی لیکن دا وینا دا انداز سگندے دا غلط دا یو بل جدا جدا سیزن دی دا یو سیز دے سنگ چا اسلاف ہوئی خودم رضا چ دا وینا نم حدیث تے دا عمل نم سنت تے او دا برقرار صادر نم تصویب دے بار کیف دا دا مرزا رائے دا اور ان باد خلق خدا پیش کرے دا اندا کافی رضا اقول قول یار.